دار مسافر د زړه आवाज دی ضمیر خان ضمیر سے براواړم ساسو پترونه عقیدت کې په شعر بوته ډالې کم چې بل ځکه بناسوي په ګنټو ګنټو مونږ سره چکینی خان غلې شي او تاسو په ایمان وای زنه وای چې خپل په خندا شي څومره خپلې شي ساسو پترونه عقیدت کې زبردست استقبال وکړي جناب ضمیر خان ضمیر سے الیک ساده مسوتنه پورې خان اول خو ټول نه کشرانو مشرانو ته ټول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بل یو خبره ما اضافي زړه لاله چې قیس صاحب ګورستان مې نوم اورېدلې ته مې نه ویلې نو د بنیر په مشاعره کې مې دا هم بیا ګټه وکړه بل د بنیر په خوره باندې مینا چې د شعر سره څونه خلک مینه کوي نو زه وایم چې دونه په دې کې هر نمونه مینه سیوای بل اقبال شاکر صاحب زموږ مشر قابل احترام استاد نور مشران هم ناس دي پروفیسور صاحب لله خو شاکر صاحب د درې شعرونه درته وایم رومانی دي چې یریګم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریګم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریګم د برکلی د پیر د فیصلې نه یریګم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریګم د برکلی د پیر د فیصلې نه که سیند که سمندر دی زه ورځه خدای دې خیر کړي سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه که سیند که سمندر دی زه ورځه خدای دې خیر کړي سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه او ته ښه وکړه سره د دې 15 بچو دې غواړم ته ښه وکړه سره د دې 15 بچو دې غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی په خاورو موړ شي خو مړیږي نه په ډیره سړی په یارانه کې چې ناکام شي قسم په خدای چې یارانه وکړي نه تین شي او نه تیره سړی خدایا ما خو دومره ښکلي ګناهګار به نه یم لکه روژه چې چېرته ماته کې په هیره سړی دوه درې شعرونه درته نور وایم چې زما ښه ستا را سره څومره محبت و نو اوس کم دی خستارا سره څومره محبت نو اوس کم دی زما در سره څومره محبت نو اوس کم دی د مشر به په هر کشر شفقت نو اوس شته د مشر به په هر کشر شفقت نو اوس شته په کشر کې د هر مشر عزت نو اوس کم دی شداد د خدای دعوه کوله خانه شداد د خدای دعوه کوله خانه سم شه جوړ کړی په دې دنیا جنت نو اوس کم دی بلم د رومانی زما شاکر صاحب رومانی شعرونه دي قیس صاحب چې زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه دا بعضې انسانان د ټول عمري ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه دا بعضې انسانان د ټول عمري ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي استاد جي دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي استاد جي دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه ما ته یې ویل تاله در کوم اوسې بل ورکړی بې ننګې ستا دا باباجان د خدای په ټپو کې نه ما ته یې ویل تاله در کوم اوسې بل ورکړی بې ننګې ستا دا باباجان د خدای په ټپو کې نه او که دا رقیب خپلو کې روږ وي او ما هسې غولی شاکر صاحب رقیب دې کښېنئ نو جانان د خدای په ټپو کې نه که زړه کې بل څوک وي او تا که زړه کې بل څوک وي او تا په زړه کې نه ساتي اعظم جو خدای خو دې اړین کې ضمیر خان د خدای په ټپو کې نه اوښکې په مخ مې په قطار را بهېدې یوازې ترنم کې به اوږدېږي دا خبره اوښکې په مخ مې په قطار را بهېدې یوازې مور بس په مخامخا ماته یادې دې یوازې مور بس په مخامخا ماته یادې دې یوازې یو مسافرم بل مې مور مړه وسم زړه مې چاودو یو مسافرم بل مې مور مړه وسم زړه مې چاودو چې روژه ماتي ته به کېناستم بېبې یوازې
چیرو جماعتی تبکینا استم بی بی یوازی اوخ کے پا مخ میں پا قطار را بہے دے یوازی لالا زما د زړه د پاره په شونډو ښکل کا لالا زما د زړه د پاره په شونډو ښکل کا لالا چې مور مې کله قبر ته سپاري یوازې اوښکې په مخ مې په قطار را بهې دې یوازې اوښکې په مخ مې په قطار را بهې دې یوازې زمیر سوکت گٹو بوئی زن کدن کے نو زمیر سوکت گٹو بوئی زن کدن کے نو یار مسافرو او ساگانے تخطی یوازے اوخ کے پا مخم پا قطار را بہے دے یوازے دے غزل کے رہنے سے شیرون ایری کی شاکر سے وہ علیکہ سے خوئے جی جی بس ٹک شو څنګه تاسو ویل شاعر شان دی کلیر کړه تاسو ویل نه بیا کوه چې خپل ځان د محبت د دنګ غرونو نه غورځوما خپل ځان د محبت د دنګ غرونو نه غورځوما ارمانا نور د سم د ارمانونو نه غورځوما زدیل شراب نسکم چې خمار شم خدایا زدیل شراب نسکم چې خمار شم خدایا دا ذهن د بېدرد د یادونو نه غورځوما ستا ټول تصویران شتره خو بې سترګو دي جانانا ستا سترګې اکثر ستا د تصویرونو نه غورځوما ستا ټول تصویران شتره خو بې سترګو دي جانانا ستا سترګې اختر ستا د تصویرونو نه غورځوما غریب یم پښتون یم خو سوال مې عادت نه دی په کار روزګار کې غوښې د لاسونو نه غورځوما ظالمې مهرباني پښتون یم غریب یم خو سوال مې عادت نه دی په کار روزګار کې غوښې د لاسونو نه غورځوما ظالم سره کاپرې تا پې تش اظهار ونه کو په شعر باندې زه خلک د کارونو نه غورځوما او رقیبه زه خو غرق شوم خو ته یاد ساته د ځان سره د سم د ګړنګونو نه غورځوما رقیبه زه خو غرق شوم خو ته یاد ساته د ځان سره د سم د ګړنګونو نه غورځوما هغې ویل ضمیره چې کتل به پکې شرط وي قسم دی په کتو دې د شعرونو نه غورځوما چا ویل ډیره مهرباني شاکر صاحب شعر دی توجه غواړم چې چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده ما زر وویل چې نه په رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده اوس دغه بیماری مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماری مونږ شاعرانو کې سیوا ده او دا زه چې د یارانو نه خفه یم یارانو ډس کې شان نشه مې په یارانو کې سیوا ده د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني دغه سړي خو پرور ډزو کودای ښه ونه کړل زمونږ په کلي کې پرور خلک ځانونه وجني خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په یو ګډوزي غوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې ده او ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې قطرور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې ده او ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې قطرور خلک ځانونه وجني چاته یې وویل ضمیر له بلاس څنګه ورړم خنې د هغه په سر خو نور خلک ځانونه وجني یو دوه درې شعر درته وایم چې وطن کې مې د سرو وینو باران دی زما ربا وطن کې مې د سرو وینو باران دی زما ربا کافر ورته په خپل ملک حیران دی زما ربا دانن چې په خنجر ور لسینه سورای کړه ساتلې په سینه کې ستا قرآن دی زما ربا دانن چې په خنجر ور لسینه سورای کړه ساتلې په سینه کې ستا قرآن دی زما ربا د چای کورونه وسېځل د چای ګاډي وسېځل د چای کورونه وران کړل د چای ګاډي وسېځل د چای کورونه وران کړل دا جنگ د مسلمان او مسلمان دی زما ربا خدای بیا په خپلو قدرتونو امن ورکا راکړی چې د مونږ له پاکستان دی زما ربا زه به درنه بس اجازت واخلم او باقي شاکر صاحب چې
خراب شاکر صاحب شعر دی د مسافرو دی چې خطا کړي د سړي نه کله کور مسافري خطا کړي د سړي نه کله کور مسافري د دې نه مې څنګه خرابوي نور مسافري تما پسې زتا پسې د زړه پرنځ اخته یم تما پسې زتا پسې د زړه پرنځ اخته یم درځمه بس دی نه کوم مور مسافري پټس کې لوپټه چرته د سر نه کوزه نه کې ما کړې د عزت لګورای خور مسافري پټس کې لوپټه چرته د سر نه کوزه نه کې ما کړې د عزت لګورای خور مسافري او خوستا پخې ستا د واده د پاره لاړم دا دی راغلم پخې ستا د واده د پاره لاړم دا دی راغلم په زړه باندې مې کړې د پزور مسافري او ضمیر مسافر نه دی خو د غمه یې خبر دی بلها موده یې کړې مشرور مسافري زه د اجازت غواړم خیر دی که ټیم وګورئ مهرباني مسافري ډېر زیات ښه ضمیر خان ضمیر صاحب تاسو واورئ